فمن ابتغى وراء ذلك نو چاچی طلب کو سوا د دین ویل ټول بل لاره فاولئک هم العادون نو دا کسان دوی د حد نتیر وتونکي دي درې ملار چې لټي بدی کې هغه الکان او جنکیم داخلي چې کوم بخپل لاس باندې خپل شهوت پوره کوي ولید بالله او په دې مرز کې ډیر خلک اختری الا من رحمه ربي او دم مهرباني د موبایل او د انټرنیټ او د دې شنو مهرباني ده مخکې چې ته جنې تصویر نو لیدلې مخکې چې د لغړ فلم نو لیدلې اوس به مخې نه راځي یو بده خباثت ته پروتي دغه د لسه تقوا ختم شي د مخنه برکت ختم شي ذهن خو بیخ بنیادوزی او د ملا تیری مات شي ملا تیری د مات شي چې بچي به نه کیږي د خزیره ساتلو نه خزه به د خاوند شاوت پوره کولو نه ټولې جاخیو ته جوړ شي دې قسمه کارونه ځان لري ساتل پکار دي بلکې د خپل کشرانو د خصفا خبره کول پکاري خصفا یره کشران دي خبيب ته وای چې کوم ورځ د جون بالکل تباشو به ته بیان کیه خبره کنه اوس بینول وته خدي تاسو وای د حیا خبره د پټه به وساتونو په کوم ورځ چې د ملا تیر مات شي به ته وای چې تا دا کار غلط کړو دي څه بنو کول پکار د اوس نو ته بینول پکار دي خصفا الفاظو کې زره در کابي برب قسم خرم د الله په کور کې ناسم ګره والله لازم چې زمنګ د ځوانانو بیخ بنیاد وته به کار سره ګره خو مضبوط قسم به خورم کغه لکان دی او کغه جنہ کوي دي او دا نه چې صرف کغه بی دین راګر شي چې کوم بګزان د دیندار وي دوی کې به کوم دي ششتي چې راګر دي په دې مرز کې جنہ کو ته سورم ته کته فحاشی ته کته ولید بالله نتیجه دغه شرم نتیجه دغه ذلت نتیجه دغه بیمانی نتیجه دغه ځواني خرابېده نتیجه دغه خزاني شي ساتلې نتیجه دغه دنیا او آخرت ته نو څه فائدہ شو نن سبا خبرې وکړو نن سبا اکثر د نیو لکان چې ودونه کوي کورونه نه برابرۍ نو د کورونو د نه برابرۍ دوه ډېری وجې دي چې ما د موضوع نه ده خو پای کې اوسو وجې د ذکر کوم یو وجه کور په دینه برابرۍ کې ځکه چې دی الکتور عمرله په انټرنیټ کې خپل جنکی کتري و چې دا کوم جنې غریب رااله نو ده دومره خپل نه سمره چې دا کتري بل دا چې کوم جنکی کتري دي دا غوي دغه کار دی په مخه میک اپ په مخه دمتوب ځان دې لپاره تیار ساتي لازم به فرق په هغه جنې کې او بدی کې نه بده اوس سره ونه لګي دا ول شپې چې ولې دوی مړه داسې جنې دي مونږ چې په انټرنیټو کې ګورو دا خو دې جنې کې خو نه خپل شي نو دغه شان د جنې هم د اکثر نه لګي ځکه چې هغه د انډیا هیروګانو د انګريزانو هغه هیروګانی کتلی دا چې ویني وداسي شي دی ور هغه لکان خو هغه د څومره خوري خو لکه یو غټه وجدا شو دوی موجه چې کور نشي جوړې دي الک جنسي طاقت ختم شوی د دې خباثت تراسه در دې کورونو د خرابېدو یو وجدا ده نه د دوه وجه اهمي ما ذکر کړي چې دې د لاسه کورونه خرابې خبره برانه وګدي شي خو په خپل لاس سره شهوت پوره کول دا د ګناه کار دی او د زنا خور ده